سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وهو الذي يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته حتى إذا أقلت سحابا ثقالا سقناه لبلد ميت فأخرجنا به من كل الثمرات كذلك نخرج الموتى لعلكم تذكرون والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربي والذي خبث لا يخرج إلا نكدا كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون پرونی درس کی پو ذکر دعا بانی تفصیلی بحث اوشو او د دعا دو صورتونه اوخول د ذکر او اسکار دعا نخو ته اشاره وکړه او وی فرمایل ادعوا ربکم خپل رب لی تضرعا فاجزای سرا پتزلزل سرا تضرع ویلکی حاغ دعا تا چکم دعا کی آجزی او دعا کی چی آجزی نو د دین نخا و بنیاد د زړه خشو دا او زړه کی چی خشوی نو معلوم دا شو چې دا نخ د کامل یقین دا او کامل یقین دا د الله تبارک و تعالی په وحدانیت او ربوبیت باندې دی دا معنا تفسیر ابن کثیر کې حافظ ابن کثیر کړی دا چې کومه دعا کې څومره تزلزل او عاجزی اغا اقرب الى القبول او دارنگی اسرع الاجابه خدای پاک ډیر زر قبلی و خفیتن بعد ذاتی سوالو نی انفرادی اغا دی انسان پا دی زڑ زڑ کی اغواری خفیتن گویا که دو دعا دوالا طریقی او خولی او بیو فرمایل گورا کلا ذکر اغب جهری که لکا لبیک اللهم لبیک پہچ که دا تلبیه دا
خو ذکر دی هغه به سر سره او په پټه باندې نه وایي، هغه به ښکاره وایي. اذان دوم اعلام او خبرداری دی، خلق خبرول دی، نو دوم په اوچت آواز سره دی. گویا کې کته بشی چې شریعت اسلام خلقو تا مسلمانانو تا گویا کې دا ژوند او د زندګۍ د عبادت او د معاملاتو او د معاشرت ټول طریقہ ذکر کړی. د نوې فرمایل ادعوا ربکم تضرعا وخفیا، او به فرمایل چې سوکم د حدود نه تجاوز کوي، الله پاک د حدود نه تجاوز کوونکی نه خوښوي. او په 56 کې د دې خبرې بیانو کو چې فساد فی الارض بنا کوي. د فساد فی الارض د دې نه تا ټول هر څه مراد جنگ جګړه دارنګي چې کم دینو گروبندی ډلبازی. نن امت بحیثیت امت مسلمہ ذہنی پریشان دی، ذہنی پریشانی ذکر چې فساد فی الارض دے پزمکا کی قتل و غارت تے دارنگی چې کم دنو اطمینان امن ندے حاصل خلقو تا. لا تفسدو فی الارض بعد اصلاحها ودعو خوفا و طمعا، او اللہ نا چی سوال کی یریگی بتی ہو ختم بتیوم ساتی. گوئے کہ ردی جملی تشریح دی حدیث کڑی دا الایمان بین الخوف والرجا. حضرت عمر سے بوئی ایمان د یری او د امید ترمیان زری، یری گی بتیوم ډیر زیات، امید بتیوم ساتی. ان رحمت اللہ قریب من المحسنین، دا الله رحمت محسنین و تنیز دے دے. نو گویا که رحمتون خوڑیر دی، یو رحمت داغین باران دی. نو گویا که دا 57 نمبر آیات تعلقو پدی بر آیات کی ان رحمت اللہ ہی رحمت اللہ سر دی، باران دا دا اللہ تبارک و تعالی رحمت دی. وهو الذي ارسل الرياح، الله تعالی غزات ته چرالیږي هواګانی. رياح دا جمع د ریح تا، ریح ویل کیږي هوا تا، او رياح ویل کیږي هواګانو تا. هواګانې سلور دي، یو ته ویل کیږي باد سبا د وریل روچتای، بل ته ویل کیږي باد شمال دا وریدی دا جمکی وریدی، بل دی بادی جنوب دا وریدی راروانی کی، او بل دی بادی دبور دا وریدی جدا کی. یو ډیر لوی نظام دی براو دا هر هر هوا خپل خپل نوم دی. دا نظام الله تعالی چلی. سائنسدانان خدا وی چی هوا کی نمی پیدا شی نو د نمی نه اندازه لګی چې په دې جنورای کې به باران کیږي، دسمبر کې بن کیږي، دا بی خو سوچ دا پکار دی چې دی هواګانو کې د نمی سوک پیدا کی. ادا هواګانې دی یو ځای نه بل ځای ته دا سوک وړي، دی خبره باندې سوچ پکار دی. روایاتو کی راضی جنابی رسول پاک علیہ السلام او فرمائل پرشتی مقرر دی باقاعدہ، او دا وریدی د ابو نڈکی پا غیق دا بات کی چه مختلف قسم بادو ندی او غیب پا مخاکی. دا نظام چا جوڑ کرنے دی رضی نظام شاہ تی او قوت تی، نو دا منگ اغی تا خیال نرسی، زمنگ خیال دیر نزدی دی کی. نو د بل پرانا ته ګورو خوشاته نه ګورو چې دا رڼا د کم ځای نه روانه ده. الله وی دا نظام زماره، بل ځای ته نظر مکوي، پدې سره مو پیژنې. وهو الذي الله وی، وهو الذي الله غزات ته ځکه مخکې وی
ان ربکم اللہ د دې صفاتون والا د استاسو رب نو سې صفاتونه ولا بیان کړو یو صفات دا دی وهو الذی الله غزات ته یرسل الرياح چرالیږي هواګانی کبادی سبا دی کبادی شمال لے کبادی جنوب دے اکبادی دبور دے دا ہواگانی اللہ تعالی را لے گی دباران نمخ کے ہواگانی او چلے گی دباران نرستو ہواگانی چلے گی دباران نمخ کی ہوا او چلے گی بشرن زیر دے بینے دے رحمتی دا اللہ دا رحمت نڑوان دی دا دی وجنا کل بچ وریت رالی مور بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا روایت کئی چی وریت برالا پیغمبر علیہ السلام بسوال کو اللہم انی اسألک من خیرها و خیر ما ارسل پیغمبر علیہ السلام با دعا کو لوی اللہم اے اللہ انی اسالک زستان سوال کوم د دې وریاذو د خیر خدایا خیر پیخ کې و خیر ما ارسلا او خیر دا غسیز غوالم چې د کم سیز د پارا الله دارا لګلی دا و اعوذ بکا او زپنا غوالم من شر هاد دې وریاذ د شر نا و شر ما ارسلا او دا هغه وړو کې او غټ شر نه چې دی وریادو سره را دي پیغمبر علیه السلام بکلا ستانی ته دنه کېده او کله به بار کېده مور بی بی تپوس کوي د جناب رسول پاک علیه السلام نه سیب وریز ده نو ته کله دنه کېږي او کله بار کېږي ساتنګي ده باندې وی فرمایله عائشه تا ته پته نشته قومي عاد دا اللہ تبارک و تعالی سن پیدا تبا کرو دری کال پدائی بانی باران نو پورا دری کالا نو چی دری کال پیو ملک و وطن بانی باران نو شی نو ظاہر خبر دال تبا دا سبب پا درجہ کی قات سالی را دیوی قات سالی را لا اخلق باران پسی تڑکی دل دیر مودا چی باران نو شی ہر سڑی بھئی خدایا باران خدایا باران نو چې کله درې کاله پس وریځ رااله ټول خلق ماشومان نارینا زنانا ټول راجم شول او د وریځ د ګټ لاندې چې کوم ځای باندې وریځ وا هغه ته دا پته نه وا ویهار ذم ممطرنا ټول چې کړي وی دا وریځ به مونږ باندې باران را وری او پته نه و چې باران نو هغه د ور بسری وریدل او دغه تبعی دا د دې وجنه د خدای نه به کامل سړی سوال کوي خدای د خیر او د رحمت په قدر د حاجت د ابو بارانو کې کنینو د بیا عذابی گویا کې بارش او په باران کې رحمت هم دی او عذاب هم دی چې په خپل مودو شو او فصل له فایده ورکړه نو بس دا چې کم دنو فایده من شو او کنه مثال تر سره ډیرو شو په خپل مودو نشو نو دا تبعی دا د خدای د خفګان علامی دی نو هو الذی الله چا پسې ډنډن رالی یو نظام لري چې کم خلق پویږي هغه پویږي چې کم نه پویږي هغه به پوه شي خو هغه ټیم به د پویدونی و هو الذی الله غزاد ته یرسل الرياح چرالیږي هواګانی بشرن د پر د زیری بین یدی رحمتی د خپل رحمت نړوان دیړوان دی حتا اذا اقلت تر دی پوری چی دا وری دی اذا اقلت را پور تکی صحابن وری دی سقالن درنی درنی وری دی دا کار بادی سبا کئی بادی سبا وری دی را اوچتی کی اچھ وری دی را اوچتی کی ورپسی او دویم باد لگی دلی اگی تب بادی شمال وی سقناہو لبلد میت اللہ وی خڑوب کو منگ دی وریدو پزری سرا اغکل وطن مر خدای تا پتی
چې په مینای کې ضرورت تیر باران او مینای تړکیږي الله ته پته را چې په پلانکی ځای کې دا ځای ته ضرورت دی سقناه لبل بلد میت دا د باد شمال کاری فانزلنا پس الله وی خدا چھا پیدا کړی دی دا بادونه دا الله تعالی سقناه لبلد میت خړوب کو الله وی د دې بادی د دې سقناه د دې وریدو پزری سراغ کلی او وطن مړ فانزلنا به الماء ترغی پوری وریت ساس کے نشکولے ترسو پوری چھ خدای تبارک و تعالی وریزی تا دورول حکم نہیں کرے فانزلنا به الماء اللہ وی منگ دی وریزو نباران را ورو انزلنا من الماء کنی دی ہر وریز بد ٹوپک گزارو دی سر پریشتی را دی در رحمتو او د عذاب اللہ ری منگ مانی خپل رحمتون را ورائی فانزلنا پس را ورو منگا فانزلنا پس نازل و را ورو منگا ددی وریدو نا اوبو وجعلنا من الماء كل شيء حي اللہ وی ددی اوبو د وجنا من هر شی جوندے گردو لے دی گویا که دی انسان پا بدن کی دا وینا چکم دا پا دیکیم 80% اوبو دی گویا که دی انسان دا جسم دا چی جوڑ دے دا مختلف مادو دا سیزونو نا پا دے که فولادم دی ہو کتوستا تا سو کوئی علاقہ مالا فولاد دے خپل بدن نراکا تی نشی ورکولے چا تا گوتا نشی کی خودے چی زما بدن کی فولاد دا دی دیر خلقوئی یرا منگ اللہ پستر گو بانی اونے لی دو نو اللہ نشتے نلی دل دلیل دا دے خبری ندے چشتے نا ستا پا بدن کی فولاد شتے نی توی نی چاہتا خولے شی ستا پا بدن کی پا مکرر مقدار کی سونچتے تی ام نبی نی چاہتے خولے ام نشی ستا پا بدن کی چاندی پرترا نی توی نی چاہتا خولے شی ستا پا بدن کی شگ پرترا تی چاہتا خولے نشی ستا بدن کی مالگ پرترا خو تی چاہتا خولے نشی تا سگور اینا دا بینا گردش کئی چی پا کم عزو و اندام مانی تیری گی غیتا خوراک ور کئی اب یزیدہ پی پلوتا آل تک اس پاکی گی اکسیجن و سر جمشی و بار زڑت زی نو در زڑ گردش شروع شی خود دا سوچ پکار دے دا نظام چا جوڑ کدا اللہ تعالی زکر نسبت تو بو خدای پاک پلزان تاو کدا ما پیدا کری دی و جعلنا من الماء کل شی نو گوئے که در دو سیزونو ضرورت تے یو دو عبو ضرورت تے در جسمانی در انسان در بدن در پارام او یو دو روحانی عبو ضرورت تے روحانی عبو دا ہدایت تے قرآن دے پا دی بانے مومن انسان لوندے کی گی جنابی رسول پاک علیہ السلام فرمائل مانا چی خدای پاک کم ہدایت را کرے رے قرآن یادو چی کم ہدایت خدای ماترہ لے گلے رے نو دی ہدایت مثال پشانتر باران دے پیغمبر علیہ السلام خپل مثال او دی ہدایت مثال دا باران ورکو اباران پا مختلف ازمکو بانی وریگی کالا چی پا ڈپو بانی او پا کمبرو وریگی نو او با پی دغسی تیری شی کاریزو کی ادارنگی چی کم دنو نور سیزو نبوچھڑی وغیرہ پی روخی گی سفیدہ آسل نکی اباد خوگزم کئی رستو مثال ورکی اللہ والبلد طویب باد خوگزم کئی نو سبزیانی او کی ادارنگی چی کم دنو ونی او بوٹی اباد ازمک خوری اغیت خدای تبارک و تعالی خبوثوی ناکارا خورزمکا الا نکیرا پائی بانی کاری زیر او خیجی بیکار ازمکای دکرنگی دا روحانی و باو باران چی وریگی نو دا خلقو دری کس مجورشی بعد خلقی دا سرونو دا پاس تیر کی و ایده بات خبر آوانو بعد خلقو لفیده ورکی و دا زلو دنیا والا بدل کی بعد تا وقتی طور ثواب ملاوشی وقتی طور ثواب و تا ملاوشی درنگی جی کم دنو وقتی طور اطمینان ور تا ملاوشی نو بی فرمائل فانزلنا به الماء را ورو منگا بیهی پا دی سر اوب فا اخرجنا دی هندوستان دیو دیر لو یک قرآن آئی دا پائی کی او عالم دے اغا خپل پلار ور تا نصیت کئی پلار تے اصلیت کی دا بیلو وی تگی با اوبو لرا دیوی تگی با کوئی لرا دی نو پلار ور توی بچے کھوا مد بنو بارش بن کے سب پر برسو ویزویا وی کوئے مجوڑے گا پدی تا ممائے چی تالا بتا گیرا دی
د باران د باران غونه کې ورېګا چې کوم ځای ته پیدا کیږي هغه ځای ته پیدا وشي او چې کوم ځای ته پیدا نه کیږي ځکه د دنیا کې رسد علاج نشته نو لہذا چې چاته پیدا کیږي نو هغه ته پیدا وشي او چې چاته پیدا نه کیږي هغه ته پیدا نه کیږي فانزلنا به الماء الله وی را ورو مونگا به پدی سرا الماء ابو فاخرجنا رؤبا سمن پدی ابو سرا من کل ثمرات هر قسم میوی کذالک نخرج الموتى بعد بعد الموت ته اشاره وکړه د باران تذکرې دي د پروکړه په دغه زمانہ کې خلق د بعد بعد الموت نه منکرو پیغمبر علی السلام به خلقو ته وی ګوره دوباره به مو خدای پیدا کړي ویر عقل نه منی ځکه هر دور کې خلق عقل پسې دي نو ورته فرمایل چې څنګه د زمکه نتیغ راوځي نو ذکرنګ نخرج الموتى د مړي به هم خدای تبارک و تعالی د خپل خپل قبرونو نه راوچت کی لہذا چې څنګه دا ذهن نه منی چې د زمکه نه دا ډانډې د زمکه نه دا واخو دا څنګه طریقې سره راوتل د کرنګي متی دا مړیوم چې کم دینو راوځي و اذا القبور بوثرت اکل چې قبرونه اوس پردلې شي قبرونه به اوس پردلې شي داسې به شي بالکل چې دا خرابتي او طرف ته شي هر سړی به خپل قبر نه راوځي او د خسر نه به خاره سنډي كذلك نخرج الموتى چکلش پیله ویل والی شي كذلك هم د کرنګي نخرج الموتى الله وی دا مثال می بیان کدی تو ګوري پدی پوشي هم د کرنګي نخرج الموتى ژوندې کو مړو لرا لعلكم تذكرون دې د پاره چې نصیحت قبول کئ بعد بعد الموت دا یو عقیده ده چې زمونږ د ټولو دا عقیده ده چې د مرګ نه پس په الله تبارک و تعالی مونږ او تاسو ژوند دي کوي والبلد الطيب يخرج نباته والبلد او اغزمک خوگا يخرج رؤذ نباته ونی بوټی شینکی باذن ربي د رب حکم باندې چې پکم اسمک باندې بارانوشي او اسمک خوګي نو هغه کې ډېر قیمتي سيزونه وشي والذي خبث او هغز مکه چنا کار او خوري لا يخرج نرا ازيد دي خورا او نا کار اس مکینا الا نکدا مگر کاریزه وغیرہ نکد وی لکیږي هر هغه بیکار بوټی تا ک کاریزه وتوای ک ډیل وتوای او ک پریوتی او پاپړه وتوای چې سو وتوای د نکد اطلاق پاغي باندې کیږي چې انسان د پر فایده مننی اگر چې زناور ل پیدا ورکی نو گویا کې د قران مجید دا هوا هم داسې ده چې دا په کوم ځای باندې نو داسې نه ده چې د فیدې نه خالی ده که په مثال تور سره په کمبر باندې هم ورېږي نو پیدا پکې شته ځکه کاریزه به وکړي آ کاریزه به سوکراړي او بله به کړي نو فیدا پکې ده خو ځمکه د کاریزې دپاره څوک نه ساتي ا ځمکه د جوندر دپاره څوک ساتي چې دا به جوندر کوي د ځمکې نه مقصد آمدنۍ حاصلول دي نو د قران مجید اورېدل صرف ثواب نه بلکه خپل ژوند او زندگی دي سره بدلول د بنیادی شی ده کذالک هم د کرنګي نصرف الایات اړو د قران مجید آیاتنا د الله تبارک و تعالی مختلف تعبیرات کوي کله یو طریقې سره آیات واړی کله په بل طریقې سره آیات واړی کذالک هم د کرنګي نصرف الایات اړو من آیاتنا لقومی یشکرون د پر دا غا قوم چی شکر باسی دا دی دا پر دا آیاتون اڑو راڑو دا پر دا غا قوم چی خدای شکر او دارنگی دا دا خدای کانون دی لئن شکرتم لعزیدنکم اللہ وی که شکر مو باسا نعمتون بزیاد کم ولئن کفرتم او کنا شکری مو اکڑا نو دا ناشکری سپیڑ دی رزیاد سختی ان عذابی لچدید نو بد خدای ډیر لوی رحمت ته خام نو دا سپاو به چې مونږ غندکاو نو دا نه شکرې دا ا د دې سپېړه به انسانان خوري د دې وجه نه سپاو به سپا پرې خودل کذالک هم د کرنګي نو صرف الایات اړو را اړو الایات آیاتنا لقوم د پر دا غ قوم یشکرون چی شکر باسی او دا باران غونه کې د ټولو نه زیات باران دا د جناب رسول پاک علیه الصلاۃ والسلام ذاتو چې د هدایت در رڼاګانی
دای په امت کې چې کم دینو کچاو پوخ کورته رسولي د جناب رسول پاک علی السلام و عباد از خدا بزرگ توی قصہ مختصر اے جناب رسول پاک علیہ السلام د خدای نه پستی د خدای نه پستی قصہ مختصر ډیری اوګدی کی سین کوم کم شان چې جنابی نو د دیو جنا یو شاعر وای نور کل والا صفات تی دا خدای مګړه به شک چې بندرې نور ټول کل والا صفات تی پر اختیا خدای نه دی هنو سمرا صفات چی جنابی رسول پاک علیہ السلام لا اللہ ورکڑی دی دا صفات گورے ٹول پر اختیار دی که ٹول مخلوق مدحی وی استاین وی دا جنابی رسول پاک علیہ السلام صفات دا نختمی گی زکا غو مدبان ڈھیر لو احسان کرے رے نو بی فرمائل کذالک هم دک کرنگی نصرف الآیات اڑو را اڑو کل یو طریقہ بانی کل پا بلا طریقہ بانی لقومی یشکرون دا پاردا قوم چی شکر باسی او هر نارینا و هر زنانا دا ہوئی چی شکر دے خدایا دے خپل کلام نا دے خبر کرم تا سوم ہوئی شکر دے خدایا چی دے خپل کتاب نا دے خبر کرم یقیناً پدی سر گرے دے انسانیت بدلون کی گی اب بلا رضا مدرسی نا چرا ہوئی دما یو بڑای وا دا سیڈی را بڑای خونا وا ما نا پی جندانا میں تی تپوسو کو ما تیوی تا خطاب گول استازی ما یاو ما تیوی بچے وی خدای پاک تی تالا جنت در کی وی زبز وی تا کول ما اوی دوم را بیو تا کول ما چی نمی چاہتا ویلی شول زکا شرمو وی دا دا خدای دا کتاب برکت داری چی وی بیاد آگی نا پس وی نیم تا کولی دا دا انسانیت دون بدلی دا دی وجی نا چی کم دنو چی کمی اصدی و تا وکی خود خوا چی وکی و تا کی خود لی انسانیت نا دا انسانیت بالکل بدل کی دی حیوان نه انسان جوړی اچ وګ وته نه کی دی نو بیا سړی کی هغه حیوان تی طاقتونه جه کم درو ډیر را دی کذالک نصرف الایات هم دکرنگی نصرف الایات اړو را اړو آیاتنا لقوم د پردا غ قوم یشکرون چی شکر باسی وهو الذی الله غزات تی یرسل الرياح چرالیگی هواگانی بشرن د پاره د زیری بین د رحمتی د خپل رحمت نړوان دی حتی اذا اقل السحابا تر دی پوری چې دا وریا دی را پورته کی وریا زی درنی دا وریا زی درنی چې واغانی را پورته کی دا د الله قوت او طاقت دی سکناو خلوب کو وبکو پدی وریا دوسرا لبلد میتن اغا کلی وطن مل اوچت گے فانزلنا را ورو من بانزلنا را لیگو من ددی وریدنا اوبا فاخرجنا رو باسو ددی اوبو پزری سرار کسما میوی کذالکم دکرنگی نخرج الموتا رو باسو مڑو لرا لالکم تذکرون دید پارا چیتا سو نصیت قبول کئی والبلد طیبو او اغاز مکا خوگا یخرجو روزی د خوگی د مکینا نباتو شن کی بی اذن ربی د خپل رب حکم بانی والذی او اغاز مکا خبثا چی خوری لا یخرجو نرو باسی دا خورس مکا الا نکدا مگر کاریزی او جارے کذالک ام دکرنگی نصرف الآیات اڑو را اڑو آیاتنا خلقو تا لقوم حق قوم تیشکرون چی دا خدا شکر او باسی یو تنوائی جی حضر اڈل دی ایمان پا دولت خوشا لکیم سمرا حاجت من دی اللہ حاجتون رفض فکیم خدای سمرا بیماران دی شفای کامل عاجل مستمر نصیب کی سمرا پریشان حال دی خدای پریشان ختم کی خدای سمرا قرضدار دی قرضو بوجون پی آسان کی دے گئے توفیق ور کی سمرا بی اولاد دی خدای نیک صالح اولاد ولا ور کی دا چا اولاد نا فرمان ایتی تاد گزار فرمان بردار کی خدای دا قرآن لمنگ دی نجات ذریعو گر دی شفارہ سی زمنگ دا طول و پاک کی قبول و منظور کی دا جنابی رسول پاک علیہ السلام دا شفارہ سی منگ طلبگار یو تمدار یو
خدای د خوب پیغمبر سفارت زموږ د ټولو په حق کې قبول او منظور کړي، خدای د ټولو په حق کې قبول او منظور کړي. خدای سمره مردگان د اسلام چې دي قبرونه د جنت ته باغچونه باغچا کړي، خدای جنت الفردوس مقدر کړي. خدای کم ټیم کې ته زموږ نه ساخلي، دا عظیم کړي او په جوابه جاری ولري چې لا اله الا الله محمد رسول الله.